سبانج باندی د یو کسر د کشي هغه له سره رپورت باندې ورسره کړو چې د کسر چې د اغنوم د دنیا کلیم خان باندې په کلیم خان سکنه شوبار ملکا د دې مبینه بیان کې د پټ کشي کړو چونکه حالات واقعیت دا چې موږ ته د دې مشکوک رپورت وشي چې آی کې موږ دا پته واضح نه نو دا ویل لپاره موږ باقاعده 174 لاندې انکوایری کوو سوسیت ما ته اطلاع وکړه اختر دویم ورځ باندې نو هغې کې سوسیت ته ما وویل چې دې کې 174 ده هغه 174 لیټ کړو چې کوم ایویډنس وو کوم شهادتونه وو هغې موږ دې نتیجې ته ورسولو چې دا دې سړي دا پخپله نه دی ویشته دی بلکې دا سړی چا ویشته دی او د هغې سرا دې سوسیت ته او دا چې کوم انکوایری افسر به دې ته ځي چې دوی خپل ایفرس دونه هفته ورسوله او دوی په هغه له انګم باندې کار وکړو چې په هغه بلایند یعنی موږ ته چې مدیانو کوم سویل هغه بالکل د انکوایري نه دروغ ثابت شو نو په دې سلسله کې چې کوم کس په دې مقدمه کې رول چې کوم دی چې هغه چې کوم چا کار کړی دی هغه ستاسو مخې ته دی چې څه وجوهات دي هغه هم ستاسو مخې ته دي او دې کې دغه متوفي رور چې دا کوم ملزم ولاړ دی دی وایي چې زما سره وختي تکرار شوی وو نو په دې بنیاد باندې د خودکشۍ هغه منظر چې دوی بیان کړی وو هغه خودکشي نه وه بلکې هغه قتل وو او د قتل مقدمه موږ د دې خلافو رجسټر کړه زموږ تاسو سره د دې نن ورځې د دې حالاتو یا په دې خبر راوستو کې ټول نه غټ غرض دا دی چې همیشه لپاره موږ پولیس والو ته خلک په فیکس باندې رپورټینګ لګي یعنی یو قتل انسانی چې دی هغه خودکشي طرف ته بوتلی وو نو زما دې ټیم ته زما دې سوسیت ته انکوایري افسر ته د ډي ایس پي زدي ته د دې خرج تحصیل پیش کوم چې دوی دونه ښه کار وکړو او د یو خودکشۍ رنګ ورته ولو هغه حقایق چې دي هغه مخې ته راوسته او قتل یې ثابت کړو چې بهیې دا خودکشي نه ده بلکې دا قتل دی نو په دې سلسله کې موږ تاسو چې پبلک ته زموږ دا میسج دی چې موږ پولیس ته تاسو کله هم رپورټس کوئ رښتیا رښتیا دروغ دروغ وي نو دې باندې دا پرېږدم چې ستاسو په دې بنیاد وکړو چې یاره موږ زیات ګورو خلک وو نو موږ ته چې رپورټ کوي او یار چې دسکې خودکشي کړې وه زارې وخوړه یا ځان په خپل ریشتر دی ضروري نه ده چې هره خودکشي چې دا هغه دې خودکشي بلکې تصور داره چې هر خود کې چې دا قتل کې دی شي نو په داس کې دا کم مقتول چې دی دا سرانا یا وایف او پلا دوان لکه دوان سره ته څو د رپورت هغه ولي کې دی شي او هغه مستغفر دی شي هغه تر رپورت دی هغه دوان مو دې په هغه ټیم باندې هغه چې دا کار کې څه وي چې ځان په خپل دي او څنګه مینا پولیس افیسر او زموږ ریسپانسیبلټی دا چې موږ هغه ته ځانو رسو نو د دې بیا پراپر پوسټ مارټم وشو پوسټ مارټم کې مې د دې خپل طریقې کاری په اړه باندې خپل فایر وشي د دې نه د لری نه نو هغه د ټرمینیشن د دې بیا تیږي نو پراپر په اړه باندې موږ ډاکټر صاحب پر اپینین راکو چې او دا د دې د چي او اصل کې کوم چې موږ رپورټ وکړو په دې رپورټ کې دا هغه والد صاحب او هغه چې موږ د رپورټ کې نو وایي چې د ځان په بارابو ترېس په پوهه چې تاسو د مقامي جبر کې وایي ستګان په چرېستو په پولیس کې کله چې بیا موږ دا پوسټ مارټم رپورت راغی هغه موږ بولای زکو نو دا په پندز یا پنځر وی په پاله په پکم چې دې په دې باندې فایر کړو او دا غي لا غټ چې دې هغه کار شي نو له هغه اوس چې تاسو کوم پیسې نو کو چې دا کوم کسان دا رپورت کو دا هو خلاف موږ بس کیږي نو دا غي خلاف پیسې اکشن کې دی بالکل افایدورم چې کوم یو سیکشن یې هغه لپاره دی هغه دې ولاو خلاف دی او کار کیږي او زه بیا تاسو په وساتن پاین دی خلکو ته دا ریکوست بیا ریپیټ کوم کوم چې زموږ د ډیسپیس وو چې همیشا پاکای په باندې راځي نو کله چې موږ سره څنګه رپورټ جو موږ په پاک رپورټ پسې جو نو درو رښتیا کیږي نو رښتیا درو کیږي نو فیکس دی هغه همیشا چې دی هغه مخه دراوستل په کاری زموږ سره په تعاون کوي او بس پولیس او پبلک دې دوه چې یو پر سره تاون یو پر سره کوپریشن دی ان شاء الله په لاره کې یو ډیر ډیر هغه دې سره انټرس پاتې نشي او ان شاء الله زموږ ایماندار دي یاره موږ د خپل قوم د خپل خلکو چې هغه داسې خپل ایمانداري او په نړۍ باندې د خدمت